تعلیم سب کے لیے نعرے ادھورے کے ادھورے، تعلیم کے بغیر کوئی قوم ترقی نہیں کر سکتی۔ ملک اور قوم کا اصل تحفظ تعلیم سے ہی ممکن ہے۔ افسوس کہ نظام تعلیم کسی حکومت کی ترجیح نہیں رہی، صرف اور صرف عوام کو سبز باغ دکھانے کے ماہر ہوتے ہیں۔ اگر کسی قوم کے مستقبل کو پختہ بنایا جا سکتا ہے تو فقط تعلیم ہی کی بدولت۔ اس لیے کسی بھی قوم کے روشن مستقبل کے لیے نظام کو انتہائی سنجیدہ طریقے سے اپنانا ضروری ہے، لیکن بدقسمتی سے ہمارے وطن عزیز پاکستان کے بیشتر شعبہ جات قیام پاکستان سے اب تک مختلف ادھورے تجربات کا شکار ہیں، اور شعبہ تعلیم کا شمار بھی اسی فہرست میں ہوتا ہے۔ واضح رہے 264 بچوں کی مستقبل جو کہ داؤ پر لگ چکے ہیں۔ اسکول کی وجہ سے ہمارے ساتھ ہیں سرزمین خان، تفصیلات لیتے بیان کرتے ہیں کہ تحصیل درگئی اسی بدرگاہ خوشحال گڑھ پرائمری اسکول کی خستہ کا شکار کے بارے میں۔ جی سرزمین خان، تفصیلات سے آگاہ کریں ہمیں۔ څه کول غواړي او ګورنمنټ ته موږ درخواست کوو د میډیا په وساطت سره چې په ملکنډ کې خوشحالګړ چې کوم بدرګه یونین کونسل دی په دې کې د اسکول د پرایمري اسکول بلډینګ ډېر زیات خراب دی۔ زموږ هیډ ماسټر صاحب بیا زه تاسو ته د دې یو څو خبرې ریکارډ کوم جی څه ضروري کم اقدامات کول پکار دي فوري طور؟ بس چې دا 15 کمرې د موږ له حکومت ریهبلیټیشن د دې وشي دا درله جوړې کړي او بیا د دې کمرو مخې د دې خوا راوړی نو د دې خوا دا ایریا ډېره ده نو ماشومان هم اصول حال شي ښه به شي برابر به شي او که فرض کړه په دا 15 کمرې په یو لیول نه په سیکنډ فلور کې کمرې جوړې شو بهر موږ دا کمرې کم از کم جوړې 15 کمرو ډېر غټ ضرورت به شپږ کمرې دې راله جوړې کړي دله ماشومان تعداد هم اوس ډېر تعداد څونه دی ستاسو؟ اوس راځي تعداد 264 دی خو دا کمرې په یو لیول نه دي جوړېږي دا په څلور ګزي 15 ګزي دي حالانکه هغه نن سبا کمرې په 25 کې جوړېږي نو 25 نه بلکې دا 14 هم نه دي دا ډېرې کمې دي لا وړې دي کمرې بلکې ماشومان نه راځي موږ ماشومان اکثر په یو بل پاسه ناستي موږ ته ډېر تکلیف دی دی وجې لہذا موږ ګورنمنټ ته اپیل کوو چې لږ داري موږ دوباره د دې ریهبلیټیشن وکړي نو دا به ډېر یو غټ زبردست کار به وکړي۔ دا په خاطر کې شوي دي خاوره کې شوي دي دا دیوالونه ټول چا دي دا په خاوره کې چې کوم نه لکه دا دغه خخته لګولې پخوانۍ خاوره دي ټول ګیله موږ سرجي دا دغه تاسو کتی شي دا چاودي مودي پکې راغلي چاودونه پکې راغلي دا هم په دې دغه باندې پټ کړي دي په دې رنګایي باندې په رنګ باندې ورنه په دې سیخال کاره شي او قانون دا دی چې په کومه بلډینګ سیخ کاره شي نو هغه بیا ډیسیبل یا بیا ختم دي دا زلزلې پکې راټول دغه چولي دي نو دې کې دا دي بل پرې سرجي په دې دیوالونو کې لکه د سیمنټو په ځای باندې پخوا دې کې خاوره استعمال شوې ده دې له موږ لاندې جپس ورکړو هغه جپس چې کوم دی نو په دې باندې موږ لږ راټینګ کړی دی ورنه دا قابل قبول نه بالکل ختم دی موږ مجبوري ده بار بار موږ حکومت ته دې باره کې اپیل وکړو دغه ورته وکړه دا 15 کمرې دا بالکل ډیسیبل دي دا جوړول پکار دي دا دغه تخکاري دا چاودي دی دا زلزلو چولی دي او دا بالکل ختم دي ډېرې سیمې دا رنګایي کړې ده د رنګایي په بابت موږ دا لږ غږ ښکاري دا دیوالونه دا طبقات لري دا بالکل ختم نه دا موږ صرف په رنګ باندې راټینګ کړي دي رنګ دا ډېر بدرنګ دي ډېر بېکار دي د دې ځای څه نوم دی او دا کوم سکول دی جي؟ دا ګورنمنټ پرایمري سکول خوشحالګړ یونین کونسل بدرګه دا دیوال هم چې دا بالکل ختم دي موږ دا ریکویسټ کوو دا اپیل کوو چې دا 15 استاد جي دا څونه څه پروګرام دی د سکول د حالات خو ډېر خراب دی تاسو څه وایئ دې باره کې؟ یاره جي د دې دا بلډینګ چې کوم دی ډېر خراب شوی دی او راغورځېږي په باران کې راسیږي موږ دا وایو چې دا بلډینګ اثرینه او تعمیر شي باره جوړ دغه به د راغورځېدو خطر هم ختم شي او ډېر زیات حالات خراب دي او چې ماشومان راشي یریږي پکې نه کښېني ډېر زیات ټول موږ یې بار کښېنوو دا ورونه هم ډېر ګډوډ ډېر ګډوډ سکول حالات خو ستاسو ډېر خراب دی بیک سایډ دی دا څومره تاسو وینئ چې دا موږ په د رنګ روغن باندې صرف برابر کړي دي حالانکه دا بالکل ختم دي
دا ګورس دا سیخان کې دی راخاره شي کار دې د دې نور خراب دي دا پرنده ودنو لږه دا خپل د کینو دا کې مکه د کینو بدلی کړی دي دا ټینګیانی دی خپل دا دیوالونه ټول خراب دي دا چاودي دا چاودي را باندې دا خپل ډیر خسته حال صورتحال دی بل دا کمرې چې په باران کې راساسي په غټ باران کې دا ټولې کمرې راساسي د دې د وجې لکه موږ سولر سیسټم خراب شوی دی تاسو په دې سکول کې په څه پوسټ کار کوئ؟ زه هیډ ماسټر پوسټ باندې یم پرایمري هیډ ماسټر یم په 2013 کې زه راغلی یم او ډېرې لپاره موږ ډېرې هلې ځلې وکړې نو اوس هم دا حکومت ته موږ دا خواست کوو دا اپیل کوو چې دا سکول دا پنځه کمرې موږ له جوړې کړي او بل د دې سکول مخه دی دې خوا راوړی دا بیک ګراونډ دی د سکول دې خوا لکه موږ ته ډېر کافي ځای دی دا پرایمري الګ شي او د پرایمري یو جدا دغه جوړ او جی دا کمرې چې تاسو ګورئ دا یې دا دیوالونه هغه چاودي مکمل او دا په باران کې راساسي چې موږ ډېر غټه مسلې دي تاسو جی څه وایې دې باره کې؟ یو جدا سکول دومره پخوانی دی ټوله چینایي چې کومه شوې ده په خټه کې شوې ده دا د کله چې محمد شاه باچا د والد صاحب عبدالخالق بچ په هغه دور کې شوې ده ډېره پخوا او دا د سبا له باندې داسې یو مسله جوړه شي کمره به راولي ماشومان یو غټه کیسه به جوړه شي مهرباني به وکړئ شي او د دې بلډینګ دې اثرینه او دوباره خو په دې باندې خصوصي توجه ورکړی شي چې دا بلډینګ دوباره سرنو تعمیر شي او ځای مو سره ښه کافي دی چې په یو ترتیب باندې دا بلډینګ تیار شي نو د دې سره به د دې ځای خلکو ته ماشومانو ته په وسیع پیمانه باندې پیدا ورسي. سرزمین خان، بدلون نیوز، KPK.